بسم الله الرحمن الرحيم فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا صدق الله مولانا العظيم جهاد ولا خبرا روندو دے کفر خلاف جهاد دا پا جهاد پا غٹو پا دو قسم دائی یو جهاد اقدامی دا منا چھ مسلمون پا کافر بندے حملہوں کو دہر کافر چھدے اسلام پلیار کے رکاوٹ جوڑی شی نور داغا مسلمون و اوال و دا کافر تدا یہی چھے توس کچھرے دے اسلام پلیار کے دے اسلام پتین پا تبلیغات پا دعوتینا کے رکاوٹ نجوڑی جائی دے اسلام لد مسلمون لوس منی بیا ارچائی داغا معاہدہ وکی او دے دے آغا چھتوسو دے اسلام پا مقابلہ کشی یو مقابل تکت زن نبی لئی
بیا د دغه هغه نشانه علامه ودایي چې تاسو جزیه ومنئ. جزیه دا مانا چې د سړی په سار په پل کې خپل یو ټکس لږ وي ډېر وي، په مځکه باندې یو ټکس. دا دا مطلب شو چې د اسلام لوسی ومنه وروسته بیا کافر ته مسلمان ویایي چې دا خپل دین هم چې څرنګه دا خپل دین کوي، خپل عبادتینه کوي، خپل مذهبین هم دي. که خنزیر غوښه خورئ ه په خپل منځ کې توسي خورئ، که شروب څښئ، که بتون ته سجدې لګوئ، که څه شی کوئ، میر توس د خپل دین نه په زور نه مسلمانوي. اور سراو داوی چې د توس د سار د مول د دولت د عزت حفاظت زماوري په اسلامي ملک باندې او داسې لازمه وي لکه د مسلمانو چې حفاظت کو. او په دغه قسم چې دی دا ومني بیا هم جنګ ته ضرورت نشته. چې ویي چې نه نه میر دغه لوس مانی د توس او نه میر توس و دا ازادي ته پرېږدي چې په هر ځای کې د دین دعوت چلوئ چې څوک اسلام روري هغه د اسلام روري دا تن نه پرېږدي. بیا ورته وویله شي چې ښه دوامه خبره بیا دادو چې اسلام نه روری جزیه هم نه قبلوئ. اول اسلام دعوت چې اسلام نه وي دا جزیه ټکس قبیل کوئ د اسلامي ملک هغه لوس ومانئ چې بیا دا نه وي بیا جنګ ته تیار شو. نو په حقیقت کې د کفر خلاف جنګ د دی د دین خلاف جنګ نه دی، دا باریکه خبره ده. د جنګ د دغې خلاف دی د اسلام چې ته دا د اسلام و دین دعوت دا و ازوده ازودي ته نه پرېږدې، رکاوټ جوړوي. که ته دا رکاوټ نه جوړېږي د اسلام په مقابله کښې یو مقابل طاقت ځون نه جوړوي، بیا سار ولګوه، جزیه تسلیم کا. خپل د دین دی، خپل د درمسولینه دی، خپل د ګرجي دی، خپل د کلیسې دی. که خپل په منځ کې خنزیر غوښه خورئ کوي، خپله خرڅه وئ، که شاروب چې هر څه شی کوي خپل دین چلوئ. د توس ته اسلام دا نه ویئ چې نه ته په زور اسلام وروره. او دا هم میږه معاقي چې که چېرې د توس سار مول دولت عزت ته چا نقصان د رسوه دا د اسلامي حکومت باندې دس فرض دو چې تو حفاظت وکړو د سار ه د مول ه د دولت د عزت لکه د مسلمانۍ چې دغه نه خود به خود معلومه شوه چې اسلام د بل دین خلق په زور اسلام ته نه روولي. دا جهاد د دغې دپوره دی چې دا د اسلام یو د رحمت ول دین چې د دغې په مقابله کښې څوک یو قوت یو طاقت نه جوړېږي چې نه زه د مخته و دغه دعوت د تبلیغ ته نه پرېږدم. بله خبره ده چې که کله کافر په مسلمان باندې ظلم کړه، په یوه سړي یې وکړه، په ډېر یې وکړه، بیا یې مسلمان د مسلمان ولي په وجه باندې ونیول، جیل ته یې وچول، یو یا ډېر، بیا یې د مسلمانې په یوه لویست په زور قبضه وکړه، دا د هغې کافرې تجاوز دی، ظلم دی، د ده خلاف جهاد چې مسلمان ورته ویو، دا هغه اقدامي جهادي نه شو. بله خبره دا چې کله ه کافر په مسلمان باندې حملې شروع کړو، نور بیا د دغې حملې دفاع دا په مسلمان باندې بیا فرض چې هغه مسلمانو د دغې دفاع کړو چې که چېرې د یغه وس نه رسېده بیا چې ورسره نزدیک مسلمان ملک لګېدلی دی بیا په دا جهاد فرض شه چې بیا د دغې وس نه رسي بیا ورسره چې نور نږدې څوک لګېدلي دي بیا جهاد فرض شه چې د مشرق نه تر مغرب پورې مسلمان باندې بیا دا جهاد فرض شي. دا ته دفاعي جهاد ویي. د دغې دا مطلب چې
چه کافر ظلم وکه کافر جوتای وکه لده مسلمون پا دولت بنده کبزی کو لده مسلمون پا پترول بنده کبزی کو لده مسلمون پا ملکینا بنده کبزی کو لده مسلمون پا معدنیات بنده کبزا کو لده مسلمون تا یه چه تو دا وخلانه جراوی دا کافر یو ظلم شریکه نرداد ظلم خلاف جهاد دا دفاعی جهاد بھی اقدامی جهاد دا مانا چه کافر مسلمون گوندی ندواری کریه نده مسلمون پا ملک ایتانزا کریه دو نده مسلمون پا دولتینا نپتشی صرف چه مسلمون پا دنیا کشی کنج کنج تا ده خدای ده قرآن پیغام رسوی دیور تویی چه نا پا در جنا دلو نرتی ریجه نده پریرده سره زه تو ته څه نه ویایم نه په زور څوک مسلمانوه زه حقه خبره هر څه ته کړم چې ووایي چې نه نه دې پرېږده په مقابله کې جوړ شي بیا د دغه کافر سره او مسلمان حمله پرې کړو چې ته وینې دا د خدای دعوت دین دی یهودي ولې دا نغه کوي نو یو دای اقدامي جهاد یو دای دا دفاعي جهاد د نبی علیہ السلام پا وقت شے نبی علیہ السلام اصحاب ہم دے دفاعی جہاد سارا مخو مخوی پا مکہ کی ظلمینا پی شیریوی خپل دینی کدی تای ایچ نویل بیچ دے مکینا حضرت وقت مدینہ منورا تا بی پا مدینہ بندے حق قسم قسم دا حملے جنگ بدر تا دیر جینا پسی پا چلور سوا ملا فوجینا پسی راون کرل پا اگ وقت شے دفاعی جہاد و کا جنگ احزاب دائی کدا دی کدا دی نن پنن وقت چه بیا ده حضرت عمر پا دغ دور چه بیا آغا اقدامی جهادینا دنیای ونی ولا نن پنن زمناک چه مسلمون پا هر جیک چه ده دفاعی جهاد سرا مخو مختای دفاعی جهاد ده مطلب چه پا هر جیک چه کافر ده مسلمون پا ملکینا ده مسلمون پا وسائل پا تیل پا پیٹراول بونی خیلی جلوی دا کبزا کو دوام ظلم دا چنا اچمی وصلا دا زہا جڑاو یهود دا جڑاوی اندی دا جڑاوی داری دا جڑاوی ارچک دا جڑاوی خو مسلمون آتے چھ جڑاوی زدے نپرے دا منصابو دفاعی جہاد دیدائیو فرق بندے چھ پیشے اقدامی جہاد چھ کافر پا مسلمون ناری کوی د مسلمون د پورا دمرا چیارا پا دیو پا لش دیر حملی کور د دغه د پورا چه دی آغا لسو متوی دا اقدامی جهاد د پورا دیر شرطی ندی یو دا چه مسلمون پخپلا مقبوضا ملکی پخپلا ایریا کیه د قرآن قانون پا کور که رو وقتلائی وی بیا ور سره څنګ ځم کافر وي اخته ویي چې نه ته هم دا د قرآن قانون ته سار کښېږده یوه ده که په خپل کور کې یې اسلام نه ور وستلی بیا بلته دا یې حمله پرې کړو چې دا اسلام رورانه دانه ونذر عشیرتک الاقربین اولو کور سموي ټیک شله نور نن سابو چې کوم مسلمان ملک ویي چې زه پا کافر بونده حمله که دیده پورا چه ورطا دا اسلامی نظام روست چی خسره ورطا ایچه نا پا کور که دی کم اسلام دی چه تا بلتا یا ایچه تا اسلامی نظام روالا یو خوی پا کور که روالا نور دی اقدامی جهاد دی پورا یو شرط خدا شد دوام شرط دی اقدامی جهاد دی پورا چه دی مسلمون طاقت ده غور کافر سرا چه دا مسلمون با چهی لیا مسلمون طاقت ور چه گیجی حملہ پر کو چه ده اغا کافر سرا یه لیا طاقت پی زیوت وی لیا پی زیوت نوی پا طاقت پا وصلا پا دکش ور سرا برو بار وی بیا دا اقدامی جهاد حملہ پر کرش که آغا پا دغ مسلمون ملک نا آده کافر دیر زوروار و چه ده ظاهر یو ده خدای ولیم ده دینا دی ها ده خدای کسی دی پا جنگینا که معجزه ولی خبر نوی ظاهری اسباب وی چه پا ظاهری انداز که آغا دیر پی جراوار دایی ده سرا غنده اچمی واسلی دی و ده دغ مسلمون سرا آغا چا غنده جوز حق پل نشی جراولای بیا
بیا دا اقدامی جہاد بیا منع دائی بیا وی نکو ادھر دا مطلب دائی چھو وچ پہوچا دا کافر تیو سر چگاوی چھو دا پل زون پہوچتی دا دا اقدامی جہاد کسی دی یو دائی دفاعی جہاد چھو کافر تا مسلمون بندے حملہ وکو ٹھیک چلا لیپ ملک بندے لیپ ساری بندے دا پزیر نہیں والا دا دفاعی جہاد دا دے دفاع کے شریعت اسلام رو وستلا دا کنے دا رو وستلا چھ خالی کلمہ ویائی بل پدا حملہ وکرا دا یو جہاد کور سارا دا جہاد دا سی دا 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 یوا دعا ما دا دفاعی جہاد دا پورا دا ندا شرط چھ زور دی ور سارا سام دائی کان دے دائی ور سارا سام چھ کلا ہا دا پا کافری پا مسلمون حملہ وکرا تا دی کافری دے جان قوت طاقت یو پا سلا پا مسلمون نادیر وی بیا پا دا مسلمون بندی دا جہاد فرض دائی چھ دے دا کافر نو دا خپلا خورا ازوداوی و دا خپلا بنجون زن ازوداوی اگر کا پدا زود اول کی دے در نیر پکش بندیون خطرہ ہوئی دے در نیر دے خور نیول خطرہ ہوئی کم از کم نیر تشای نشی کرائی زن خو ختم کولائی شی زن خو شہید کولائی شی لہذا دے دفاعی جہاد دے پورا دا شرطینا نشتا دائی چھ توخ پلا پا کور کی دے دے اسلام قانون نگای جارا ون کلائی بیاتا دے کافر سارا ویلی جہاد کی لیا دے تو واس ندائی ور سارا سام تاویلی دون پر چتاوی کسا دادو چھ دا ظلم کرائی دائی چھ ظلم یہ کرائی دائی لہذا دے دا ظلم دفاعو کی کہ آغا دا کو کافر دائی کافر نا چھ یو دیر شم مسلمون وی یا جیو وی علیم وی تبلیغی وی دے تو پا کور پا زور کبزا کو دے تو پا مزکا پا زور کبزا کو کہتا دیندار آئی کبی دین آئی خو پتو فرض دو چھے تو دو دنہ دا اختل سار دا اختل مون دا اختل عزت بچ کوئی کہتا پکی مر شوئی مر دا چھے شایدی دا کنا چھے شر تا دا روزانے در تا خلوصا کرا امو پشد دیکی گرزا دے مو جایدہ دین آدے توسول دے مو دولتی نا دے توسول دا بغیراتی اسلام چھرے نکبلوی دے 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 دفاعی جہاد دے پورا کہ اگے خال کے واس نو پیری نور بندے فرشوا چھے داو ملاتاری کدی اگے واس نو پا نور فرشوا چھے داو ملاتاری دے مشرکنا تر مغربہ پوری دے شمالنا تر جنوبہ پوری تول اومت اسلام دائیے چھے پدا بندے جہاد فرش غنڈو پا یومی چی پا میدان جنگ کی دے دک ظالم کافر پا مقابلہ کے داریش جنہیں ملوگوں نے تو منز کے دا فارق نو کو اوی ایچ سارے دا خدا زوراور طاقت تائی میں چیرے لئے دا پلونکائی ملک خینی ولائی دا دا اختل جون ویلی ملک نپے نسے نا دا خدای ظالم چی پدا پیجو چی دا ظالم دا دے مد مسلمون وروری یو ملک خوانی ہو تو پدا نپیجو چی پدا کر تا مضبط چی بلور مونسی چی دا پا موک مضبط چی بلور آنسی چکانا تخیر نور زیئی تو تطنویئی لہذا پانا داشا دو چی پا بغیراتا مارک بوندی زلیلی جی پا عزتمن مارک بوندی کم از کم زون خور شہید کے اسے داغا دے جہاد پا مسالی کی دا دعا فرکینا دا کلا کلا چاپ زین کے نشیرو چی ہوئی چی اختلی پا دون کے اسلام ندائی روڑا ہوئی چی جہاد کر دا دے دفاعی جہاد دے پورا دا کسی نشت دے پروردگار عالم فرمی فلیقاتل جہاد دکو فی سبیل اللہ دے پورا دے رضا دے اللہ دے دین دے اللہ چوک دا جہاد کو اللذین آغا کلمی وین کی آغا مسلمون یشرون لحیات الدنیا چھ خرد کرائی دائی زوند دے دنیا چھ دے دنیا زوند نگوڑو خوچ دے گی پا بدل کے متعدی قیامت سو بینا ملاوشی چھ دے خرد کرائی دائی زوند دے دنیا بالآخرہ پا بدل دے آخرت کے نور آغا مسلمون
یو عام مسلمون چې جنازه ده ځمبای ځمبای حق بیگ نه جهادی مکونه عام مسلمون چې وی چې چلو د دنیا زندگی سار می ورک د دغ ژوند نشی چې د قیامت زه وګټو نو خدای پاک وی چې دا خلق دا بیا جهاد د دغه کافرو سره کو اوس عام قانون د داسې مجاهدینې چې د خدای د رضا د پوره دی د دنیا دغه دا مطلب څه چې یشرون الحیات الدنیا ژوند د دنیوي خرڅ کړی دی د لوس نه یې ورکړی دی د تشي د پوره د آخرت د ګټې د پوره معلومه شوه چې دا هغه مجاهدین دي چې هغه د دنیو د پوره جهاد نه کو د نور عزتې د پوره نه کو بلکې دنیا خپل سا خپل عزت د دغه نه لوس وخستی دی چې هر شی مې والوړ شي خو چې مو قیامت بحال شي نور دا د خدای د رضا د پوره جهاد د دغې آیات نه خود به خود اشارتن معلومیږي چې خدای د پوره جهاد هغه دی چې پاک شي نه د دنیا لالچ وي نه پاک شي د عزتي وي نه د البته خدای فتح ورکو غنیمت پولیس ورشي حلالا طیبه دی ډېر د پوره خدای خو د دغې د پوره جهاد نه کو چې یاره زه دولتي نه وګاټو بلکې د الله د رضا د پوره یې کو ومن يقاتل چاچ جهاد شرک جنگ یکد کافر سرا فی سبیل اللہ دے پورا دے رضا دے اللہ فیقتل بیدائی پکے شہید سے قتل سے او یغلب لیدائی پہ بار سے فتح ورت حاصل شوا فدو سرا سورت نقشی فسوف نؤتیه زردائی چی ویرو کزا ودا سے جہاد کوین کتا اجرا عظیما لو عظیم اجرنا اوس مسلمان تا خدای پاک وی چې یو خود کافر کفر دی چې د خدای دین د خدای یوولای د خدای توحید د اسلام عدل انصاف د مانی دوامه خبره دا چې دا کافر د توس په کلمې ویین کی په مسلمان ورینا بوندې څه ظلمی نه کو د دغه ظلمی په وجه په کور دادو چې توستا دا غیرات دیر شي چې نه سترګې دې په مسلمان لوندې خپل کور خپل کلی سیر یور کړی دی څنګه دې د مسلمان په عزتي نه ته حملې کې چې غریب د شپې دروازه تعویل شي د کافرو فوجون چې در خلوصایې کا زه تلوشي کا دننه هر شی نر شدي ته داس نشې ورته ویلی چې دا مو کور دروازه څنګه درته خلوصه کړه نور چې دا ظلمي نه کله شي خو د دغ ظلم په وجه توس غیرت ته دا وویې چې مې ژو جهاد کی پروردگار عالم فرمی وما لکم چه سویدی پا تس بندی لا تقاتلونا چه تس جنگ نکی فی سبیل اللہ در ازاد اللہ دی پورا نستی حال دادی والمستضعفین اغب وسا من الرجال سری والنساء وشد والولدان انا بلغی ورکی جن کئی دی مسلمونی دا بندی دی قبضا کریے دو پا مکان و عظم اکشی چکلا ہاں مسلمون چا حجرت کرائی سو یہ غوق دماغی کافیرو مسلمون و حجرت کا نپرشول او بیائی پا دنن اپا شار کی دے خدای ظلمی نا پکرل چا چا ایمان رو ورائی و حجرتی نشکرائی لیا ساری دا ساری وی چی بی مورون لیا بوگا گونوی لیا شد ویغی خونس دا سی پغرینا کی پا خطری کی حجرت کرائی یا نبالیغی ورکی جن کئی پاو ظلمی ناشول و دیگی چاور تا پا مکا کی خدای تا کیم فریادی نکرل آده دی فریاد خدای پاک دی طول دنیا پا وقت کی دی مدینی مسلمون تا ورور ویو و دیگو وقت خبر آمدو نن چی دی مسلمون پا کافر کیم ظلمی نا پکو دی کافر پا ملکی نا کی لیا کافر چکشوی دی پا مسلمون ملکی نبوندی قبضہ کریے دو چی پا ورکی پا جن کے پا شدی کیم ظلمی نکو او دی کیم گئی جوی گا دشپی خدای تا سولی نکو آد دی فریاد کلمی وین کی تا خدای ویر اروی پروردگار عالم فرمی چی چچال پتو سوائدائی چی تو جہاد نکے حال دادائی
چاغ ضعیف مسلمون سڑی من الرجال سڑی والنساء والشد والولدان لآغا نبالغ ورکی جن کئی الذین داغا خلق تئی یقولون چه فریاد کو یئی ہر وقت کی ربنا اید مغربا اخرجنا مغرب سے لیار دے استلے طریقار تا جو رکی من هذه القرية الظالم اهلها دے دخلینا دلتا مراد تشای آغا دے مکی الظالم چه دیر ظلم کوین کی دی اهلها دے دخلی خالق بشندہ پمیش ظلمینا کو اے خدا دے دخلینا دے دخ ظلمنا دے خلصولی ولا لیار مشتا جو رکی وجعل لنا اے خدایا تا جور کے پیدو کے لانا دے پورا دمیج اور پور تاکے دے پورا دمیج مل لدن کا دے خپل طرفنا ولیان طرف دارا امدادگری بس خال چی آغا دمیج دے امداد دے پورا چکشی وجعل لنا اے خدایا جور کے دے پورا دمیج مل لدن کا دے خپل طرفنا نصیرا امدادگری ولی دمنا طرف دارا دوستون حمایتی چه زریر بند خوش چی نصیر منا امدادگری وجعل لنا جور کے اخدا سولی نا زور فریادی نا کو چه تا جور کے دی پورا دی میج مل لدن کا دی خپل طرف نا پخپل قدرت سرا میج دی پورا جور کے ولی دوستون طرف دارا تی زرینا دخ طرف تر ورائی چه دا امیر فریاد دا امیر پا ظلم بنده دا دی زرینا وسوی دی هم در دیر سر جورا چه لکا پخپل بال باچ پخپل شدی او بیا دی ارپور تا شید امیر دی امداد دی پر املا وطری وجعل لنا تا جور که ای خدای آده پر ادمیر مل لدن کا دی خپل طرف نا پخپل فضل سر ادمیش خو بی وسید و وسم نشتا تا جور که دی پر ادمیش نصیر مددگری خدای پتوی چه اخیر دی غیر شدی ورکی چه دی که کفر پا ظلم کی لگیا دی چت پت کی سرین و رکونن چیرے پا تشکیوی نے اسرائیل دی فلسطین مسلمون پتی پاک پا بامینا پا داولی دی غریبون پلوس کے بلکشای نئی لیا لندیوی لیا کونی وی پایا ولی پا دا غیل امبر دی اندوستان لیا دا کشمیر لیا پا دا دی ننا ظلمینا چی پیشی نور دی دا غی ظالم کافر دی غی مسلمون دی ظلمنا چی دی لوس ونی ونشی الذين هغا خلق آمنوا چچا ایمان روڑای دی یقاتلونا دید کافر دید غیر ظالمون جارحون تکبسرا دی جنگ کو فی سبیل اللہ دی پورا دی رضا دی اللہ دی اللہ دی رضا دی پورا مسلمون مومنون جنگی جی والذین هغا خلق کفرو چی دی کفرون دی یقاتلونا دی پا میدان جنگ کی جنگ کو فی سبیل تاغوت پلیار دے گے سرکشا لوی سرکشا در ازاد پورا علی سرکشا چوب دے شیطون یا بطون یا دے دے اغا باطل کسی نور آغا جنگ تا دے وردرینی پا کمری ہاں زخمیون کی جی ہاں دے چا دے خوش لاؤنی دے پورا دے شیطون یا دے بطونی یا دے غچ کافری و مسلمون خو پا میدان جنگ کی چه زخمی شی یا مر شی خود خدای دیر ازاد پورا جنگ کو نور دی خدای چه چا نروزی وی طرف داراوی دی دغا و سالا و دی دغ طاقت و دی شیطون دی ملگری دانش کنی بده این نکی دش فقاتلو ای کلمی وین که ای مومنونی توس جنگ کی اولیاء الشیطان دی ملگری دی شیطون سرا دی دغی کافری ظالمونی چه پا مسلمونی ظلمینا شیری کری دی دی دغی مقابلہ چه توس جنگ شیری کئی دا پسول پا میناتینا پا احتجاجینا پا قراردادینا نشی دی دغی سرا جنگ شیری کئی این قید الشیطان بشکا آغا چلینا فریبینا منصوبی پلانینا دی شیطون
کانا ضعیفا دی کمزوری دیر دا پا دنیا ویلی حسارا دی سارا زور تا کتوی خود دی پتک شیطون دای نور دی شیطون هر پلان هر منصوبہ دا ہمیشہ دی پروردگار عالم دیغ منصوبی دیغ تدبیری پا مقابلہ کشی آ کمزور ای دای وقتی طور بوندی دی تس دی پورا امتحان دای آخر که ہو آغا شکست خوری نن در جیتا کسار غلی دو تیراک که امریکا که پکنی دا که مظاہری دی و دا شایینا دی چه میز امریکنیون وچ پا وچا دی میز زیورینا مری تا دی عراک نا دا فوزینا روپس کا پا ظلم پا غلط لگیایی امریکی اول دادو چیارا پا کول که دینا امریکا پل پل دینا دی عراک نا لگکاوی و دی برطانیائی لگکاوی اس پر شرمی جہنا چاکلا ویون چا پا عمر دی پورا غلائی آنن ویچ زی وپس کاو پا دغی کسن دی افغانستان متعلق دا دی اس داغا سوچینا تدبیرینا مشوری دی چا دی افغانستان نا پا چا طریقہ مردہون دنیو فوجینا دنیو تو فوجینا دی تلوشت بچائی فوجینا دی پا کامی دا که دا مظاہر شری دی چا دی افغانستان نا دا de camino o pocani la che da mozaeri siridi che da afghanistan na da mis faudina hoji po bagi che siridi po بلکه پا برطانیا که تردغا انداز پوری اتیر چیزت اللہ و تقریبا دابون دی انتویو واده دی دمون آی وارد سپیش گنتی بلار سلور گنتی دالاز گنتی سولی ناوی دیگه تول خلاصا دا پاسول جواب که چی دی دا منل چی میش غلطی آو کرا دای ویل چی میش دی عراک نا فوجی نال رکاوی دای هاویل چی میش دی دا افغانستان نال رکاوی خواوال دی عراک نا بیا دی افغانستان نورتون جده توس دروی دای دوکادو توس افغانستان تا زورو ره پا افغانستان که نور تشای ندی پا افغانستان که مادنیات دی پدا که پیتراول دی پدا که گیسینا پدا که دی خدای کیمتی مادنیات دی خو مسلمون خو کن ها دای لین ها دای ایت پتا نور تالا گیری جده امو پا کن که دی لون دی تخزونی دی دا بی علم ها دای بس چه ورتای چه دی دا علمی را حاصل آوا بیا مسلمون زین دس یو محدود چا یو تبکی جور کرده چه نا نا دل منزه دی او دسته نا وریا کسیو دا نزده کوی نا پیویدو نو کسا دا چه خدای پا کهی جده شیطون من سو بی دا کمزوری دی دا کمزورولا دا این نن میشکستر گیوین دی دنیا کافر جمع شوی دی دا پیرو سرمی جینا چه بس میش فوجینا لرکوی دی عراق نا ستلش پا دا غیل امبر دا آغا منصوبه مشوری شیری دی چه آغا دی جنه امیر لوی مصورونه ها دا خبره پا اخبارات کر غلی دو چه آرا امریکی دا انداز دای چه پا چه طریقه چه زده فوجینا دی افغانستان نا و بس دا خلیانن دای کولو نتیری جی چه پا جواتا و سیری کو چه زی پریش دا نور دا دی دی خدای پاکوی چه دا دی شیطون پلانی نامن صوبی دی دا دی دی دلوری جنگ دین که خلق دا دی شیطان دی رزا دی پورا جنگی جی دی ظلم دی پورا جنگی جی دی شیطون فقط کمزور ای دی ای مسلمونی سوز چه آغا مظلوم خلق دی ظلم نخلصا وی دی غی وطان و آغا خلق تازودا وی دی تو سر دی خدای امداد دی و دی خدای طاقت زورا ورده دا دی قرآن پیشن گویدو مستو سینام پا دا پینلا سما ساده که ریسو ولی دا ومنی دلات تشای روغای وز پا وطا خوبیا پا چا پری پیزالور سا دا نور دی دنیا تکتینا دی امریکی پا مصر توب که دا ظلمینا ای سیری کرل پا عراق و دلتا او تا غوز ورطانی ولی لارا چه پانا و دی رسوایی سارا دای لگه کیجی دا خبر خدای پا کو این نکای دا شیطانی بشکا دا دی شیطان دی شیطون منصوبه پلانینا مکرینا چالینا کانا ضعیفا دا کمزوری دی انجامی بنیادی چای نشتا دی مسلمون مجایدین بنیاد دیر مضبوط تای چا اللہ تعالی دی
آغا ریت پریت پتا کات کی کیجی اور پچٹ کی جنا دے مقام معظمات سے دے کافر ظلم انتہا ترس دلائے وہ کا مسلمون ہو زنی نبی علیہ السلام تول چی دے خدای پیغمبرا مشتا اجازت وکا چی میز اغا خپل بدال دے ظلم دے دغینا وخلی نبی علیہ السلام ورتویل چنا متا دے ظلم بدال دے وخستل دا اجازت نشتا دے صبر کے برداشت کو البتہ پا سار قربانی نا مختا پا جات کی خسار قربانی وی پا دانا مختا آغا دے بدن ستڑی دے مول قربانی دا کئی صبر کئی و دا کئی مثال منزینا زکاتینا لدے مسلمون ورور لدے اسلام دے پورا دے مول قربانی چونکہ پا مقام معظمہ کشی بس جوی نمیلاوی دا چه ورطا مسلمون دی آمن ول جوی وای چه ورطا واری کی ور کی دی دی شد دی بوداغون زخمیون دا پا آمن وای کافر لوس نوی رسی دای نر دی جهاد عملی جهاد دی پورا دا ضروری دای چه دی مجاہدین یو دس جوی هنوی چه پاگ جو کشی دی سار دی زبودا دی ضعیف دی بیمور دی صدی ورکی پارام وقت روی چه کلا مدینه منوراتا بیا هجرات روست دی هجرات جوی میندست پا مخ بیا دی جهاد اجازت وست خو بیا چه کلا پا مدینه که دی جهاد خوکم روغای دا اسی و باریک خبره دلتا که پا مکا که پا مسلمون ظلمی نسو چه کلا یو سرای ظلم در بند سیری کو پا وقت که ده ساری آغا ده ایمان ده غیرات جوش دم را پا جوش که روشی چه ویایی چه تکوری تکوری ده سخو جنه ده ظلم بدل میزنه او خسته پا دغی خال که پا مکا که خوی نبی علیه سلام تا ویل چه میستا اجازت وکا چه میز رچی ده یور پلان بیا وسوی چه تا خو دیتا میز تکلیف ویر کی نبی علیه سلام ویر تا ویل چه اجازت نشتا پا مدینه که بیا ده خال تقریباً یو کول چرا وقت پا آرام تیر شو خوب ورکی جن که نراغا لوس پلوس ظلم پا منز که ختم شو چه کلا دی جهاد حکم روغای اغی خال که لیا خو پا خلبون دی لیا پا زرک شی چه ارا چه یدو کولا دا جهاد پا تکسوای وای چه میز لشکی اغا خپل زون مزبیت کرای وای خپل اپشام تام کری وای بیا اغی خال که داویل دا وجہ ندو چه دا دے منافقین خبر آدو کسان در تا وکرا چه کلا یو سڑای ظلم کو در بندے دے ظلم پا وقت کے ساڑی آغا غیراتی جوش دام را چی چه یای چه خورای ندار چکوری چکوری کو خوش جزا بدل زنے وخوا پا مکا کی دے دغی خال کے ورطاویل چه جزا تر تا وکا بچ کلا پا مدینہ کیا ظلمینا نوی دے کافری ملک خوزن پوتے سو خدای لش پا آرام وقت منده بیا چه دی جهاد خوکم روغای بیا آجاز با نوا چه پا مکا کیوا آ خبره پروردگار عالم کو علم ترا آیتن کسی ای پیغمبرا لیا ای اروی دین کیا تر قیامتا پیره دا کمزورای مسلمون کمزورای خلق وی آیتن کسی الالذین وحغا خلق تا حغا کلمی وی ان کی تا کیلا لهم چکلا دیتا حکم و سوای ور کفو چه بند که ایدیا کم خپلو سینا ده جنگ نا پا مکا که ورطویلی سوی وی ده اجازت گوشتای وان چه میشتا اجازت روکا چه میشت تیرا پلوس که اخلی ده تا اول سول چه نا ده خپلو سینا ده جنگ نا بند که و دلتا تشای که واقیم و صلاح تا المنزی نا که پا دا المنزکش صبر هنوی و ده خدای امداد حسیدی جیب و آتو زکاتا زکاتی ناویر کهوه جهادی نمکه پر جکش خود داوا فلما کتبا هر کلا چه فرس علیهم القتالو پدائی بونی جهاد کرل پا مدینه منورکشی بیا پدائی که زن داس هوی از آفری قوم من هم بیا یوادالاوا پدائی که زن خالکوی پدائی که یخشون ناسا چه دائی در دل دی خلق نا دی کافر دی جنگ نا دسی که خشیت اللہ لکه دیو مسلمون چه دی
چی چا کرا مضبط مومن لکا چی دے اللہ نا ڈوروی دے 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 جانگ دے ٹکینا دے کافر دے جانگ نا دا سو ڈور سول لکا یو چی چا مومن چی دے اللہ دے نراز گئی نا ڈاری جی او اشد دا خشیہ لپ دانا ہا دیر زنے وڈور سول وقالو او دے بی اول لیا خوی پزرینا کی دل دا کمزوری مومنون لیا چکیم پا مدینہ کی زنی منافقین وی دیگه پا زبیہ بیدا شرک را وقالو دیویل ربنا ایدی مجربا لما کتبتا ویلی دا سی زر فرض که علینا القتال پا مجبون دی جهاد لولا اخرتنا ویلی دی مستالج محلت نکرو الى اجل قریب لجمین دا چمیش خولش دا خپل زنینا دا کورینا زنون تم کرائی وای سم حالات درست شوائی وای چمیش لیا ساما سیان دو ساما سوی چی بیا حکم دا وسو چیارا تو سوز دی کافر سرا جهاد کر دا اقل چا پا مکا کی ویل چمیش جنگ کی پا وقت کیا سخت ظلم سرا مخومت بی دانن هدا غستو چی سرای دی دیر ظلم سرا مخومت شی ستی پمزاری حملہ کوئی چی خیر رای خو بیا پا مکا کی اغا خلق چی لش پا آرام و پرا حس شل بیدا سستول آئی و چی ارا لش موکا چی مشتا ملاوی پروردگار عالم فرمی اے پیغمبر قل ورتو یا متاع الدنیا قلیل داد دنیا فائدے ارمینا رحتینا چی اتو سویے چی تا وقت کی نیز لج پا آرام زون تیر کرائی وائی داد لج ول لج مردائی لج خلق لج وقتائی والآخرتو آغا دے آخرت فائدے خیرون آدیر بہتر دی لمن اتقا دے پورا دے خلقی چی چوک دے اللہ تعالی دے نرز گئی نا ڈاری جی نر توس چی دے دنیا زون غوڑے تشی زون دائی چی سپیتا کولا عمر دیوی چی مقبل آرائی دی آئی چی سپیتا سکنچی نامی ندی تر کری امو خو غوڑی ننگری دی لہذا دا دے دنیا زون چی سابو ختم کی جی بیدا نن ختم وی خوشی دے قیامات ہمیشہ خواسے وگا چاہی ولا تظلمون نو پت ظلم سی د قیامت پرد فتیلا پقدر دے یو مزی ہاں دے وس پر سی پاندازو ہاں پتوس بندے ظلم نشی چھ پا دنیا کی جنگ جہادینا وکے پدا کی زخمی ناوی پدا کی مرگ وی پدا کی ستڑی وی داوی یکیو سائم ورکی جینا پوتے سوادا چھ کازا جہاد نکدر بندے فرض تا و جهاد تا نشه لور دا مقرار مرگ پا خپل چیم دا خو پا کور کی در چی نور دا و مسلمون دا پورا پا کور دا دو چی دا خپل دا فازات تا تدبیری نا انتظامی نا منصوبی سو فیصد کو پسل کے سل دا کو خود مرگ نا دور دا ایک فیصد هنو کو مرگ چی پا کیم زوی بنده پا کیم تیم بنده مقرار وی او خما خسری تاویر درمی پروردگار عالم فرمی اینما تکونو شرطا چوائی تو سی یدرکم الموتو در رسی جو تستا مرگ ولو کنتم اگر کوائی تو سی فی بروج مشاید پا مذبیت کلی که دننا چه مرگ پلکی مروسی بیا آغا در درمی خالد ابن والید کسام در تکری دو هم چه دمرا سخت جنگی نا تاوی زون ور مختکو بیاوی دا چی یارا پدا کیو سعید چو پدا کیو سعید چو آخر کی نس سعید بی چی کلا هم مرگ ور تاروغای زون تاویل چی بدکسما تاوی پدا مرا دایی نا کی پا وجود کی دی یو گوزای زوی بی زخمی نا نستا خو نسوی سعید وز دی شد غندی پا خپلا بیستارا دی پوسا مریجا نو تا مطلب دی دیو بادر دیو جوان ساری پا کاش پا بستارا پا پلنگینا پا بیدینا مرگ دا خود ایک سرا لور خوان نکو دی در مرگ خود پا کور داشوی لکه دی زنگل مزارای چی پا زنگل کیوی حملی پا انداز کی پروردگار عالم فرمی چاگر کتوس وی پا مذبیت کی لکشه ها ایدر آیتنا خود با خود دا ملی میجی چی دی دنیا
مضبوط کوری نه مضبوط کلی جوړول دا ته یو داسې نرو کور نه دی چې د خدای پکوی چې مسلمانې تست او مرګ دردریمې اصحاب ته ویایي چې مرګ ودردریمې کا ډېر په مضبوط کلی کوری نقشه هوې یوه روایت کې دردریمې چې نبی علیه السلام ویایي اعمل للدنیا کا کانک تخلد فیها د دغې دنیو کوری نه هر کور داس مضبوط مستحکم یې کا لکه چې ټول عمر ته ځان دی ویل مرېنه چې هر د خپلې دنیو کور کې که هغه کور دی که پاچاهی دی که بوغ دی که لیاردو که سړک دی که پل دی که کیای دی که بستری دی د ګرمۍ د سر دی دا دمره مضبوط یې کا په داسې نیات چې لکه ته چې په ټول عمر ځونده یې لوړ مړېږې نه او بیا دوامه جمله وعمل لآخرتکا او د آخرت دپوره دسته یوري کا کانک تموتو غده لکه چې سابو ته مرې د آخرت دپوره دسته یوري کا لکه چې سابو مرګ درته درېمې راونی آخرت ته او د دنیا کورینه دمره مضبوط پوخه کا لکه چې ته په عمر په دا دنیا کې وې پاکیا حکمت دادای چې کته نوې کور مضبوط جوړوا کته نوې خو د څو ځای وي پکښې په دغه کور کې کا نوې د څو لمسایې وي په دغه کور کښې څو کړسایې وي په دغه کور کښې کیې لیا لیارې لیا جماتینه داس جوړوا چې کته نوې ځایو دې وي لمسایو دې وي کړسایو دې وي غو نه قیامت خو نه جوړېږي او د قیامت دپوره دسته یوري کا لکه چې سبو راون وي پروردگار عالم فرمی چه داغا ده مناف ده کافره یا ده منافقینه اغا یو بلخی وسای و این تو سبهم حسنتون کچره ور ورسی جی و دیتا یو شگره کمیابی فتحا پا جنگی یقولو بیدیوی دا منافقین هذه من عند الله دا اسی اچانک د خدای تقدیر و چې میر په دغه جنګ کې بار شوي داسې نه ویایي چې ای پیغمبره دا د تو انتظام د جنګ دپوره دی چې کوم پلان جوړ کړی و کوم یوه منصوبه دې جوړه کړې وه دا ډېره لویه باریک پلان و ډېر د ماهر سړي پلان و ډېر ښه منصوبه وه ځکه میشته خدای کامیابي روکړه او د تو ګوندې دا نه راولېږي چې داسې ویایي چې دا د ورته یې ډېر ښه بندیبست کړی و بلکې داسې ویایي چې بس دا د خدای تقدیر و چې میږ بار شي نن هه په دغه لمبر منافق له کمزوري دا وي چې د دین کور وي او د دین څوک هغه کور قدرتي په ډېر کامیابي ګوندې راونشي بیا داسې نه ویایي چې دا پلونکی سړی دا د دین کور یاره ډېر کمال یې وکړه لیا ډېر ښه سوچ دی لیا ډېر ښه تدبیر دی بلکې داسې چې بس دا خدای اسې چانس و بای چانس وشوه یو ونه ورخو ویایي چې دا ونه یو بخت دی د بخت مرغای دی دوه کوله لیا درې کوله په یوه وي دوه لیا درې کوله په بل وي او سړی یو دي امتحاني نه امتحاني نه خو پار سر درېمي نبی علیه السلام په جنګ بدر کې فتح وه په جنګ خود کې شکست و بیا په جنګ احزاب کې دا سوه چې د کور نه نشول وتلی بیا اخر انجام مکه فتحه شوه دا نه وه چې د بخت مرغای و په جنګ بدر کې د نبی علیه السلام په سار نوست و بیا په جنګ خود کې مرغای وورد بیا د ابو سفیان په سار کښې نوست یوه حقه خبره دا د بخت وله کیسه نه وي حقه خبره سیخه خبره دا د خدای وله وي دا ته په لار کې ډېر ډېر رکاوټینه پکې جوړ شي ډېر په داکښو چک چټړو شي خو اخر انجام وه د حقې خبرې د کامیابۍ نن ه په دغې لمبر چې دا د بخت مرغای دی دا اوس څو ورځې په داکښې نوست بیا یو بله ورځ په بل وي په بل وي او سړی دا د بخت ولې کیسې نه دي د چانس ولې کیسې نه دي دا د حقې خبرې پروردگار عالم ملاتړ کو پوتې شو هغه د حقې خبرې وارد خلک په نقصان کې روغلل پا
مرگ کے روغلل پا کمزوری کے روغلل دا مطلب نہ چھ دا پا باطل دی دا امتحان دے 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 پورا چھ پدا کہ ککی منافق وی چھا زنے تراب کچھ سرائے مش خودر پاویل چھرا مش پا دغلی ریو دارے دلی اخیر انجام دے گی وی دا دے منافقی ندارا ویش چھ کچھرے تو تا اے پیغمبرا پا جنگ کے یوا نفع فائدہ خیر در ورسی جی بیدائی دس نویی چه داده تو یوسا انتظام یوسا تدبیر دای لده تو خبر حق دو زکادا میر امداد وسط قدر ورسی جی تو تا فیدا بیدیویی حازیهی من عند الله نا ده خدای ده قدرت یو چانس و دا یو ده بخت کی ساوا یا نیما وسوا و این تو سبهم سیئتون کچری در ورسی جی و توستا نقصان تکلیف پا جنگ کے شکست جوڑ سی نقصانی نہ جوڑ سی مسلمون شہیدون سی یقولو بیوی ایدا منافق حاضی من عندک داد تو دے طرف نہ دے اے پیغمبر بیغوان دل زمین اپا نبی علیہ السلام چی سڑے دین دا یو غلط خبر شریک را غلط انتظامی شیری و بے موقع خبر وکرا پدا کے دے دین دست تباہی سرے مخومخلی پاکی دست نیایی چه خدای دست خوشاوا چه کلا ده شگره کساوی آی پا تو نراولی جه پیغمبرا چه داده ده یو شا انتظام و و چه کلا تکلیف جور شی تکلیف خود تکلیف جور شی تا پوسا بیاویی چه داده نبی علیه سلام لیده پلونکی غلط پالیسی و غلط طریقه و نجوی اولی ویل چه دا غلط دو و دیلی دا چه هون چط پت شی داده ده کردار دهنن خدای پروردگار عالم نے دغه منافقین دے اغ وقت و دے نن دا دو بیئی قول ورطو یا اے پیغمبرا کل من عند اللہ ہر شای کا فتح دو کا شکست دائی کا گٹ دو کا نقصان دائی کا مرگ دائی کا زون دائی دا دے اللہ تعالی دے دغه جوڑا وین کائی دے دغه پیدو کا وین کائی صرف اللہ تعالی دائی هیچوک نشی کلای نور چه کلا چا تا فایده ور ورسی جی ده دغه فایده جوڑاوین کای اللہ دای نقصان ور ورسی جی ده دغه نقصان مرگ پیدو کاوین کای اللہ دای لکا ده سرده ده زمی جوڑاوین کای اللہ دای ده روڑی جوڑاوین کای اللہ دای ده بیموره ده صحت پا غطی خود ده خبرات پتسولا دا چه پروردگار عالم دیویایی مختدا مختد تفصیل دار برینی چه دمو دا فضل دای چه زکل آشگره در سرکن آشگره دی توز دی عمال بدل ندائی دی تو ون عمالی نا چه سپاری دی بدتی نا که دی مو حکم مانی دی یویس ترگی دی یویس پی آرام چه تو خوشی جی دی نا پا آرام وی دی دی کمات نشه پی پرکاولای دی دغی بچه دا تجای چی تی ود چی دی دغی کمات دی تو پی بدتی نا نپریکی جی دا چه وغای شی مارای تا وخوری بیا دننا حضم شی درد نشی جورکایی نا دستی نا نوی ده تو عبادتی نا دا نشی پرکاولای خود چه کلا زن یواشگره در سرا وکن ده دنیو نعمات لیده کافر فتح دا ده مو یواشگره دو البتا ده مو خدایی دادو چه ظلم نکده چه سرا چی بیا کلا تو تا تکلیف در ورسی جی دادا مطلب نا چی زی تو سارا ظلم زیوتای که آده خپل یوا غلطیا کریه وی لده لس غلطیا کریه وی پاکه ندر تا ماف که دیوی پسار بندیا تکلیف در ورسو جوڑاوین کای پیدو کاوین کای ده خیر و ده شر ده فایده و ده نقصان دا صرف اللہ ده کل کل من عند اللہ دا خود پغوتو داخنا چه دا پیغمبرا ده تو نقصان ده زکانی نقصانی شوی و آغا چه فایده من شوی دا تو تا خیر ندهی دا ده خدای شگره دو خدای پکری چه نه دا دو سره کز پوتسوا ده کرلی تفصیل بیا دادای دا مخت آیات کردریمی چه کلاز ده فایده در ورساون ده ده تا حق دارا نیه ده تو عمالینا دام را ندی چه ده اغی بدل ده دامو اصلی فضل در سراوک و چه کلا تو تا تکلیف در ورسی بیا تکلیف زا ظالم نیه چه وط پا وچا تکلیف در کهو فایدا خو خیر خو وط پا وچا در رساو ته حق دورای نیه در ومی رساو
خو تکلیف وچ په وچانه دی رسو هڅې بیا څو نقصان وي د هغې په نتیجه کې دا زر ورسېږي. دا خبره مو درته کړې دوجینۍ چې چیرې په دا خپلې رژې غلط نه شئ، چیرې دا چې څوک په جیل کې قید دي رژې نه شي، لمنځي نه هم کو، تلاوتي نه، تهجدي نه کو، چې نن ورته ووایي چې دا تیر دی چې څو را رژې تلاوتي نه، تهجدي نه، حاجي نه کړې دي، قدر بخشي دا پنځه ویشت کوله قید دې ختم کوه، سبو دې خلاصوه، مخ خو نه ورته پله وړوي، مخ آ پرېږده. څوک د چا ته د بیموري ورپېښادو لیا د سار درد، لیا د ناس درد، لیا د بل شي، لیا د بل شي علاجي نه، دولې دلې دا نه شي، چې نن ورته ووایي چې دا تیر دی چې څورا عبادتي نه کړي دي حاجي نه، که دا آر شی پرتېرېږي د دغې بیمورۍ نه په مخ په پښې ودارېږې څه شی وایي. صرف دای نه، امیر وی درته ووایي چې مو د ټولو عمر ثوابینه مې بخش کړي دي، خو چې دا ځای مې په پښې ودارېږي ښه شي. پلور وی درته ووایي، ښځه وی درته ووایي، زوی چا د کورو لغونډ ووایي چې غون ثوابینه مې بخش کړي دي، خو چې دا ښه شي. نو اسې خدای پاک ویایي چې دا کیم زه شګړه درسره وکړم، دا د تو حقداري نه دو، دا مو فضل دی چې فتح درکړ. او چې کله یو نقصان سره مخامخ شي، بیا هغه زه ظلم نه که درسره، د تو د خپل عمل نتیجه دو. پروردګار عالم فرمی چې ورته ووایا چې دا ټول که خیر دی که شر دی، جوړوونکی پیدا کوونکی الله دی. قل کل من عند الله، دا هر شباب د الله د طرف نه دي، دا سنا چې تاسو وایئ چې دا ښه د خدای نه دي، دا بعد ای پیغمبره د تو نه دي. فما لهؤلاء القوم، پروردگار عالم فرمی چې په دغه قوم په دا منافقین څه شوي دي. لا یکادونه، نه دي دی قریب، یفقهون حدیثا، چې په سمه خبره یې سار نه خلوصیږي، د لرې نه لرې الزام په تو لګوي، او شګړه یوه د تو لورې ته نه درېدوي. اوس قانون بیانېږي، ما اصابک من حسنه، چې څه شګړې در ورسي تو ته ای پیغمبره، لئ مسلمونې، فمن الله، دا د خدای فضل دی، ته یې حقدار نه یې. وما اصابک من سیئه، چې کله تو ته یو تکلیف در ورسېږي، بیا خدای ظلم نه کو، فمن نفسک، دا د تو د بد عملۍ نتیجه دو، بلکې ویعفو عن کثیر، خدای پاکوي چې ډېر زه درته معاف کوم. نبی او په دا باندې مسلمان ته خدای اجري نه ورکوي، د کافر په کفر نه زیوتای ظلمي نه کشایي چې وي ازیوتای عذابي نه یې په قیامت کې پکانېږي. لیا خدای پاک د ده هغه د دغې دنیا د تکلیفات نه یې د شی نه بچ کړو، قیامت خو خیر خو نه پرې ورسېږي. حدیث شریف شردرینی چې سړی اغزای په پښه شي، ها دغ اغزي په سار کې، ها خدای د ده ګنایي نه ختم کوي. چې څه تکلیف، حتی چې یوه جیب دادا یا نشا کشایا چاوي ګاړی انیما یې لوس ور چیړکه، اغ جیب کې ګاړی نشتا وي زړه یې کش شه، کنه چې لا بل جیب ته یې لوس چیړکه ګاړی بوندې لوس سیخ شه، په دغ بوندې خدای ثوابینه ورکوي. وارسلناک او ای پیغمبره، تو ملاجلی للناس، و دا خلقه رسولا، صرف قاصد پیغام رسوین که چه دی مو حکمی ناوی رسوا. نور ایتونا دا پشتنا نکه چه ویلی دی نکه مسلمون لپلون کی ویلی نو منلا. وکفا بالله، او کافی دای اللہ تعالی شهیدا، پا هر شی بونده گوا، دی پیغمبر چه دین در ترسوی، لیا دی حق اول خلق چه دی حق دین در ترسوی، خدای پاکی چه زا آغا هورو دی اغی پا بدل که چه آغا توس تکای آغا ها زوینا دینا نام نیات ها زوینا دی زبی زغ دو مهاوینا. واسر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.